تا ما یو څه یاد کړ ته ما نه هغه پیدا نه کریم یادې کریم روړو کا نه راغلی وای ما یو بل څه آی شو اچھا سره دی ته ما ته څه خو نه ډېر والا سره راغلی څو والا ریډر والا هی دل ورګي هغه ته انجکشن لګاو کنه ورانا چرته دی ولګولو. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو مینوالو د روزې مبارک میاش په ختمېدو باندې ده. نن د روزې 28مه روزه وه. د روزې په دې مبارک میاش کې د دنیا ټول مسلمانان لګیا او عبادت کې خیر خیرات زکاتو کې. خو زه دا یو خبره ډیر په افسوس باندې کومه د روزې په دې مبارک میاش کې چې د ثوابې په سیمه باندې کم ظلمونه کم زیاتی وشو نو دوره ظلم زیاتی د کشمیر او فلسطین په خوره باندې به هم نوي شوي. زه تاسو ته صرف د 2 ورځو خبر وایم. نن مرغوس کلی کې یو ښکلی ځوان نیاز علي قتل شو. پرون په جلسه کې معمولی زبانی تکرار باندې رحمت علي نومي یو ځوان قتل شو. یو بل واقعیا چې ټنکاوی کې شوې ده معمولی زبانی تکرار باندې فایرینګ شوی او دغه فایرینګ په نتیجه کې 3 کسان پرون زخمیان شوي دي. مینوالو ډیر د افسوس او د غم خبره ده. د روزې د مبارک میاشت کې او د ثوابې په سیمه باندې دوره ظلم دوره زیاتې نو دا زمونږ د مشرانو د پاره او زمونږ د ټولو د پاره د یو سوچ او د غم خبره ده. ثوابې کې چې کم زمونږ د ذرایع ملګری دي نو هغې مونږ ته پوره دا معلومات راکړو چې روزې مبارک میاشت کې چې څوره په فایرنګ شوی دی څوره ځوانان قتل شوي دي زخمیان شوي دي نو دوی کې زیات تر معمولی زبانی تکرار باندې یعنی معمولی خبره باندې ښکلي ځوانان قتل شوي دي ښکلي ځوانان پکې زخمیان شوي دي. ډیر ماشومان پکې یتیمانان شو ډیر خويندې پکې کونډې شوې ډیر میندې پکې اوجاړې دي. د پختون ماشوم بچي قاتل شو. ماشوم بچي دومره کلک شو چې ټوپک رالی او خپل بل پختون وجني. مینوالو مونږ چې معلومات وکړو نو اصل وجه زمونږ پختون بچي بیروزګارۍ او نشې تباه کو. او زه دلته یو خبره کوم مینوالو چې د ثوابې سیمه د نورو ضلعو په لحاظ باندې په هر لحاظ باندې دا ډیره وروستو پاتې شوه. د ثوابې سیمه چې د امن سیمه وه ډیر په بربادۍ باندې روانه ده. که تاسو ضلع ثوابې کې وګورئ نو د منشیاتو هسپتال پکې نشته دی. او زه دا یو خبره ډیر په افسوس باندې کومه چې دومره غټه ضلع ته چې نن سبا سیاسي چې کوم غټې عهدې دي نو هغه هم ثوابې کې دي خو په ثوابې کې د منشیاتو هسپتال نشته کوم ځای کې چې د منشیات خلکو علاج کیږي. زه ټولو مینوالو ته وایم چې زما مدد وکړئ دا ویډیو مخکې زیات نه زیاته شیر کې. او دلته زه یو عاجزانه درخواست کوم جولۍ خورومه خپل د ثوابې مشرانو ته سپیکر قومي اسمبلی اسد کیسر صاحب ته شهرام صاحب ته عثمان خان ترقی ته چې زما درنو مشرانو زه تاسو ته جولۍ خورومه چې د ثوابې سیمې د ماشومان بچ کې د ثوابې خورې ځوانان په نشو تماشو کې اخته دي. مهربانیو کې د دې دپاره ښه حل وباسئ. دا قتلونه او دا ظلمونه به آخر تر کومې پورې کېږي. د ثوابې سیمې ډېرې زمونږ خویندې میندې او مشرانو مونږ ته میسیجونه وکړو ټلیفونونه یې وکړو چې زمونږ بچي په نشو کې اخته دي خو زمونږ سمې نشته د هغې علاج دپاره ځکه چې زمونږ خلکو د علاج دپاره به یا پېښور ته ځي یا مردان ته ځي او هلته د دنیا پیسې لګي. نو زه بیا یو ځل خپلو مشرانو ته درخواست کوم چې مهرباني وکړئ زمونږ په ثوابې کې یو هسپتال جوړ کړئ چې د نشو او په تماشو کې کم ځوانان اخته دي چې د دې علاج کیږي. مونږ د ثوابې خاورې نه دا نشې تماشې ختمول غواړو.
مینوالو دا ویډیو مخکې زیات نه زیاته شیر کړئ